ادریس استانکزی فعال سیاسی برای بررسی بیشتر این موضوع در استودیو با من است. آقای استانکزی سلام به شما، سپاسگزارم از حضورتان در تولونیو. سلامت. این تصمیم با توجه به شرایط فعلی افغانستان و ملاتر که مخالفین انجام میده، فکر میکنین که یک تصمیم بجاست و میتونه که نتیجه بده؟ من لویس هستم، طلب پناه سلام و احترامات شما نمی وقت بخیر. اولا خود ولسمشر دکتر صاحب عبدالله و حنیفت مرصاب نن داغشتن کوم چی پاینده که امریکایی چارواکی راضی خیلی داد چودی پروتکل ملات کی هغوی دی ارتر او غوری ضرور نده چې مرده امریکای سفارت یا بګرام تلارسو کدوی بیریج امریکایی چارواکی نو من هیڅ د افغانان داز مو جو مسولیت چې دوی ته وشوي چې تاسو د ولس کالو د جنگ نتیجه نن داده چې تاسو په کابل کې نسی ګرځیدلای لازم استاد د پښتنې جواب ده په 2004 لس کې بارک اوباما د امریکا په خانه ولسمشر غوښتل چې په منطقه کې او افغانستان کې د امریکای تر ټولو لوی مرکز چې د اریانا په سر ولار کې موقعیت لري دوی غوښتل چې دا مرکز وتړي بیا دا د سیاهي له غبرګون سره مخ شو هغوی ځان ته دلایل درلودل او ده وویل چې که دا چیر دلته تړل کیږي ځکه چې دلته ټول طالب مشران پاکستان ته اوښتي دي او هلته ډرون حملې هم نه کیږي نو دا مرکز دې دلی پاتې وي نه دي تړل کیږي بیا هغه خبره دوی پر ځای کړل خو د سیاهي د مامورینو تشکیلات په افغانستان کې کم شو اوس کله چې د ترامپ د نوې پالیسي خبره کیږي دا هغه څه چې اقدامات اوس د افغانستان لپاره کیږي دا ټول دغه ستراتیژي یوه برخه ده تر دې پوری چې د سیاهي مامورین هم افغانستان ته راځي او طالب مشران د وژلو لپاره اوس نو پوښتنه دلته دا راولاړیږي چې یوه میاشت مخکې د امریکا لوی د روسیې جنرال دانفورد او جنرال میتیز د دوی وزیر دفاع دوی ویل چې طالب مشران ټول په پاکستان کې دی په میرامشاه کې دی په کوټه کې دی نو بیا د سیاهي مامورین چیز دپاره په افغانستان کې راځي او دلته عملیات کوي تاسو ته خو ټولو ته بهتره معلومه ده چې د کوټې شورا د پشاور شورا او حتی اسامه بن لادن ملا منصور ملا عمر دا ټول په پاکستان کې وو نو تاسو دلته د څه شي لپاره راځي او دغه عملیات دلته غزوي او پر چا باندې تاسو دا عملیات کوي ولی این کونی یک تصمیم واقعا نیاز از در شرایط افغانستان یا نه آقای سنگزی ګوري کله انساني اړخ نه تاسو ګوري او کله ديني اړخ نه تاسو ګوري مردار په مردار نه پاکيږي وینه په وینه نه منځل کیږي ترامپ وایي چې زه د جنگ لاري طالبان دې ته مجبور کوم چې دوی سولې ته راسي د جنگ لاري خو موږ دا ولس کاله ولس کاله دلته جنگیدل اوس دوی 2000 اساکر راستي مخکې تقریبا تر یو لک نه ډیر اساکر وو اوس ما ته تر ټولو جالبه دا ده چې دوی وایي د امریکا نیم ستراتیژي حال دا چې زه غواړم چې دا واضح کړم د امریکا نوې ستراتیژي تر اوسه د امریکا سنا ته هم نه ده رسیدلې د امریکا سنا هم دا وایي چې تاسو د ستراتیژي مشترک یو غوی دی یو مقوله پښتنه کې د امریکا سنا چې تاسو له کوم ابزار څخه کار اخلي چې په راتلونکي څلور کال کې افغانستان کې سول راوړي او طالبان ځپي حال دا چې موږ په تېرو ولس کالو کې په یو لک سربازانو نسوی کولی تاسو له کوم ابزار څخه کار اخلي از گذشته تا حال همزمان حکومت افغانستان جنگ را به پیش برده و در وضعیت سول هم باز بوده آقای سنگزی ولی نتیجه چیزی نبوده که بر افغانستان و مردم افغانستان واقعا قابل قناعت باشه بدبختانه هم زموږ حکومت تیر ولس کلونی کې هم د کارزای صاحب حکومت هم د ولسمشر غنی او هم زموږ بین المللي ملګری نه د افغانستان په جګړه کې دوی صادق وو او نه هم د افغانستان د سولې په پروسه کې تاسو د تیر ولس کال کې وګورئ د سولې د پروسې د سولې د عالی شورا مصارف وګورئ او دغه لاسته راوړنې وګورئ 15 طالب قمندانان تاسو ما ته راوښی است چې دوی 15 طالب قمندانان د افغانستان په سطح راوستل او سولې مذاکرات یې کښېنولي او هغه د جنگ په ډګر کې بیا تاثیر کړي او هغه جنگ کم شوی نه دی همداراز موږ په تیر ولس کال که بدبختانه هغه تجهیزات هغه نظامی روزنی او په زمین که موږ نه باید امنیتی سکتور سیاسی کړي وای حزبی کړي وای چې هغه بدبختانه په تیر ولس کال کې هم زموږ حکومتونه پدې کې ملامت وو هم زموږ خارجي ملګری ملامت ولی شما گفتین در گفتایتان که یعنی نمیشه با جنگ در افغانستان به صلح برسیم وقتی که صلح هم نتیجه نمیده پس گزینه چی از جز جنگ گوری صلح گزینه ده اما بین الافغانی صلح هر واری چې امریکایان د سولې ژغ کوي چې چهار جانبه صلح ده شش جانبه صلح ده سه جانبه صلح ده هغه بې نتیجې هغه د دې لپاره چې دوی غواړي طالبان دوی نه غواړي چې طالبان له منځه یوسي اوس تاسو وګورئ که تاسو جنرال مسول د دې لپاره وژنئ چې جنرال مسول د ایران سره روابط شکړی وو او د روسانو سره روابط شکړی وو تاسو هغه د پاکستان په خاوره کې وژلی سئ آیا تاسو نسی کولی چې حقانی وژنئ آیا د حقانی ساحه د حقانی ځای د حقانی پټنځایي نه دوی ته نه دي معلوم حال دا چې په افغانستان کې د ټول ترهګریز فعالیتونو مسول حقانی دی خلیفه دوی ورته وایي ولی وقتی که شما صلح بین الافغانی میگین فراموش هم نکنیم که اصلا طالبان آدرس مستقیم از خود ندارن آقای استانکزی پس چگونه این طور یک صلح شکل میگیره که موږ غوښتی وای دا آدرس مو په تیر ولس کالو کې جوړولی سوی حاجی بشار د طالبان یو ډیر غټ کمانډانی چې لاس کوله کې امریکایان سره بندي دي د قندار دی په قوم نورزای دی هغه د ملا عمر وروسته هغه په طالبان کې ډیر نفوس لري په وایلو کې د امریکایانو هغه سولې پروسې ته رالی اتا وزیر امیل سلایم په قندار کې ټول کې ویل موږ نور جنگ نکو امریکایان رالی که طالبان هم امروز اون طالبای گذشته نیست به چندین دسته و گروه تقسیم شدن
یا بله و خوشبختانه دوی پسور دلو ویشل سوی دی اولادی فرصت خموش دری کال مخی باید استفاده کری و کلی چی دی ملا مرگ دی طالبان دی ملا مرگ دی طالبان سخه پت و ساتل سو او دغه غا وروست بیا ملا منصور رالی بیا ملا منصور دی مرگ روست ملا حیبت لا پا زور پا طالبان باندی و منال سو دا ایسای دخوا نو پا طالبان پا رهبری که درزون ایجاد سو اولاد اغا درزو سخه موش باید استفاده کری وای دی طالبان سخه مسربازگری کری وای بدبخت نزموش حکمت که دا ظرفیت نه و حتی اغوی باورم نلری سو ورزی مخی تاسو بده جنرال سپرازی خبری او ریدلی وی اغو سر دا وسم دی وزیران پا سطح دی طالبان دی وقت خسان ور سر ناسته وقتی که سیایی می این گونه تصمیم را میگیره دیگه فکر میکنین میتونه نتیجه بده یا نه؟ بدبختانه سیایی، کی جی بی، موساد یا تاسو بل هر استخباراتی اداره باشه است اغا پا افغانستان که تر هغه وقت نسی کامیابه که دلی چی تاسو ملی امنیت او زموش اندیس پیاوری نکی که تاسو واقعا پا افغانستان که سوله واری که تاسو پا افغانستان که ثبات واری و که تاسو واری چی موش یو سر لوری افغانستان لوری نرازی چی پرمی دغه سر میگذاریان چی دا پر امنیت ملی و که امنیت ملی تا واک ورکی چی پا افغانستان که او دا افغانستان دباندی پراخ عملیات تر سر که خپل اپراتیفی برنامه ولری بدبختانه موش اوس هم امنیت ملی نه نیولی تر ارګه پوره ټول د خارجیانو تر تاثیر لاندې او سو پوره چې دا تاثیر وي موش بدبختانه نسو کولای اقدام وکوس ولی این که سیایی میگه دستای کوچک را به افغانستان میفرستد تا در کنار نیروهای ویژه امنیتی افغان کار بکنه این موضوع چقدر تایید میکنه که میتونه همزمان نیروهای امنیتی افغانستان هم کمک بکنه و اینا مشترکاً به پیش بره ګوري سیایی تاسو پوهیږئ چې هغه استخباراتي دستگاه او موش وایي چې د زموش کمانډوان او سپیشل فورس پر سر یعنی استخباراتي دستگاه تارګټ برنامه د غوی د فقط کمانډویان زموش استعمالیږي د خلکو پر کورو به تچاپې وي خلکو پر کورو به بمبار کې بیرته خلکو اسهان به د خپل اردو په ضد د خپل پولیس پر ضد دارولوژي زه د دې طرفدار نه یم د دې پسند کې د امریکا له نوې ستراتیژي سره اوس تاسو وګوري منطقه هغه طالبان چې مثلا د ایران اوس د افغانستان مثلا میوه صادروي خو هندستان بل شی صادروي او پاکستانیان ترورستان صادروي اوس مثلا دوی د طالبان یو برخه ایرانیانو باندې خرڅ کړی یو برخه روسانو باندې چې هغوی ته چیزه وي نو دغه طالبان سره ویشل سوی دی اوس منطقه له ډېر سره ډالري ګوري نن چې نوای چې زه د امریکا حضور نه غواړم نن ایران او پاکستان مشته ځکه مهم نه دي چې هغه دښمنان دي که تاسو ملګرتیا کوئ که نه ورسره کوئ هغوی مو وژني اما مشته روسان اما مشته چینایان مهم دي هغه چین... یعنی شما میگین که این تصمیم تنشای منطقوی را در مورد افغانستان و دید کشورهای منطقه را نسبت به حضور نیروهای امریکایی در افغانستان تغییر میده یقینا تغییر ده دغه ترامپ تغییر خو مخکیم کړی دی دا نور هم پیوړی کیږي او نور هم منطقش کلیږي تاسو به سورزی مخ کې اوریدل چې اواز میلیون ډالر په میاشت کې روسان طالبان ته تیل ورکوي یعنی دا یو قلمی دغه څه په وسلو په برخه کې کومک کوي دوی سره تجهیزات او ترینینګونه استخباراتي معلوماتو دغه رقم ایران دوی سره مرسته کوي دغه رقم چین یعنی دا یو پښتنه ده یو منطقي پښتنه ده هغه چین چې د امریکا دشمن خو په 2001 کې په امریکایان ته لار ورکړه چې تر افغانستان پورې راسي هغه روس چې غوښتل چې دوی دی راسي نن د دې سبا یې سوي دي چې اگر وضعیت هم این گونه به پیش بره مخالفین هم یعنی آدرس مشخص نداشته باشند پاکستان هم به استادگی خود ادامه بده در برابر راهبرد تازه امریکا در نهایت وضعیت در افغانستان چگونه خواهد باشه بدبختانه ګوري زله طالبان څخه تشویش نلرم ځکه برنامه ز فکر کوم چې داسې د زمال تحلیل چې طالب یو قماندانان د طالب مشران هغه به د سولې پروسې ته امریکایان مجبور کیږي اما طالبان و عملیاتی قماندانان هغه قماندانان چې د جګړې په ډګر کې دي د دوی سپین بیرغونه په تور بیرغونه اوري دوی بل دایش سره باید کې تاسو به په دې خبري است په لوان کې موول سوي افغانستان چی کار کرده میتونه که اوضاع تبدیل نشه به یک وضعیت خیلی بد بله افغانستان حکومت په خپل خارجي سیاست کې د توازن وساتي منطقه بر دې باور ده چې افغانستان حکومت اعتماد داره که این توازن نمیتونه ایجاد بکنه حکومت افغانستان که خپل په عمل کې ثابت کړی موږ د ظرفیت لري چې دا وکړو په تیر شپارس بوخشي په تیر سوال سکول کې حکومت کې مودا کړی و اما بدبختانه د ولسمشر غنی د حکومت له تک څخه دغه توازن هم په داخلي سیستم کې هم بیرونی سیستم کې موږ د لاسه ورکړی دی او کده دا رقم روان یا افغانستان بدبختانه بحران سپاسګزارم ادریس سانګزای فال سیاسي از حضور شما در محور سپاس